بسم الله الرحمن الرحيم. هل يسوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ قرآن مجید کے علاوہ کوئی آیا آغا خلق چې چا سره پویا ده او آغا خلق چې چا سره پویا نشته، یعنی پویا نه پویا ده برابر کې دی شي، مطلب د دا خبرې داري چې دواړه برابر نشي کېدی. اوس دې ځای کې موږ دا اول د ټولو لومبه به دا خبره انډرسټینډ کول غواړي کنه، چې دا پویا چې کوم نه پویا څه ته وایي. لکه د دې خبرې دا مطلب دی چې علم والا او آغا خلق چې چا سره علم نشته هغوی برابر نشي کېدی. نو علم خدا هم دی چې یو کس مدرسې ته لاړ شي او اته کال هلته کې تیر کړي، نو اته کال هلته کې چې تیر کړي دی علم حاصل کړي، دی عربی ګرامر زده کړي، دی عربی چې کوم حدیثونه دي مسلم او صحیح بخاري هغه زده کړي، د قرآن مجید تفسیر وایي، نو دی عالم شي کنه. دی عالم شي خو ضروري خبره نه ده چې دی به پوه یو وي. لکه مثال په تور باندې دا کشن زمونږ کالج د یونیورسيټي والا هم دغه شان حال دی چې یو لک ته هغه یونیورسيټي ته لاړ، هغه شپاړس کاله سبق برابر کړو، نو شپاړس کاله سبق برابر کړو ایجوکیټډ دی د حکومت په فارم کې، خو دلته کې چې دی ناغه دغه اټیټیوډ چې کوم دی، هغه عمل چې کوم دی، کردار چې کوم دی، هغه بالکل دی یو تعلیم یافته سړی نه دی. نو دې ځای کې موږ لا په دې باندې اول ځان پوه کول پکار دي چې اول پر علم کې په سمجھ کې فرق سره، یو علم دی یو بل پوهه ده. علم صرف او صرف معلومات دي، دا کچې ما تاسو ته دی یو عالم وي. نو عالم چې دی لکه اوس پوری علماي حق علماي سو، دا یو سړی د علماي حق د ډلې نه چې روزي او د علماي سو ډلې ته داخل شي، دا ولي داخل شي؟ لکه په دې کې یو خبره دی کنه چې دا دغه خلک چې کومي دغه عالمان، نو چې کله اوس دی لکه دلته کې تاسو لپاره پروګرام دی او داسې عالم پکې تاسو مل مکړی دی، هغه دلته کې راغی، هغه په خپل مایند کې چې اول نه کوم فرض کړو چې دی به ماله دومره پروتوکول راکوي، دومره به ماله ریسپیکټ راکوي، که په هغې کې معمولي هم کمی راغی نو دې د هغې وجې نه غوسه شي په ده باندې دا نه ځای. ولې دی وایي چې زما چې کوم دی د علم د وجې نه اوس دومره مرتبه ده چې ماله په کار دي چې خلک دومره عزت راکوي. نو وایي کله هم چې د چا په مایند کې دا خبره راشي د یو عالم، نو دا په اصل کې چې کوم دی نو دی بیا د علمای حق په ډله کې نه دی، دا د علمای سو په ډله کې دی. اته واته خصلتونه دا په کتابونو کې ذکر شوي دي. یو پکې دا دی، دغه شان یو سړی دی هغه پی ایچ ډي کړی ده، پی ایچ ډي کړی ده خو په خپل کلي کې په سیاست باندې په سیاسي خبرو کو اترو کې د هغه کس سره هم هغه بحثونه کوي کوم کس چې سکول په شا باندې نه دی تللی یا چې کوم دی نو بس ساده یې لسم او دولسم کړی دی. نو اوس دا پی ایچ ډي والا کس چې کله دی د پاټو په سر باندې د سیاستدانانو په سر باندې د یو دولسم الک سره یو کشر سره چې کوم دی نو بحثونه کوي، نه آیا دا لکه د یو تعلیم یافته او د پوه سړي کار دی؟ نو خبرې مطلب دا دی چې دا لکه په دې کتابونو باندې نه ده چې کتابونه ووي نو بیا دې پوه دی نه پوهه چې دا سمج انډرسټینډینګ دا یو ډیر وسیع کنسپټ دی. په دې کې معلومات هم راځي، نالج پکې دی، خو نالج سره سره دا پوره چې کوم دی نه د یو لایف سټایل نوم دی. په دې کې سکلز راځي، سافټ سکلز، لکه مطلب دا د پرابلم سالوینګ پکې راځي، کریټیکل تھینکینګ پکې راځي، انالیټیکل تھینکینګ پکې راځي، کمیونیکیشن سکل پکې راځي. په یو سپیسیفک وخت کې چې یو کله یو سپیسیفک کار وشي زبا خپل رد عمل څنګه ورکوم، دا ما د تعلیم ښایي. نو که چېرې مالا د دې خپل رد عمل د ورکولو کم ټیم د غوسه کېدو دی، کم ټیم د غوسه کېدو نه دی، کم ټیم د یریدو دی، کم ټیم د یریدو نه دی، نو دا ټول سیزونه په خپل خپل ځای باندې انډرسټینډ کول چې دې ته بیا ټول سمجھ وي. لکه مثال په تور باندې خوف چې دی یاره دا ښه سیزن نه دی، خو لکه بعدې بعدې ټیم کې ګوره یاره پکاري، او چې کله یری نه پکاري یو سړی چې بالکل نډار دی نو بیا د ډېر غټ خطرې هم راځي. دغه شان غوسه ښه شی نه دی، خو بعضې ټیم کې هم دغه غوسه کول پکاري، که غوسه دې ونه کړې نو دا غلطه ده. بل د جاهلان چې کوم دي نه هغه جاهل چې موږ چې څنګه وو چې چا سبق نه دی ویلی دی جاهل دی، نه په دې سبق نه ویلو کې چې چا سبق نه دی ویلی دی، کې ډېر زیات خلک داسې دي چې د هغه چې کوم کریکټر دی نو کریکټر وایز او د دې اخلاق چې کوم دي نو د هغې لیا سره دی د هغه خلکو نه چې سبق ویلی دی د هغې نوم ښه دي. او نو په دې وجه باندې ویلی شي چې دا جاهلان چې دي دا بلکه په اصل کې په دوه قسمه دي، یو خو هغه دي چې انپړه دي او ورسره یې کریکټر هم د جاهلانو دی، یو هغه دي چې دي تعلیم یافته خو کریکټر یې د تعلیم یافته نه دی نو بیا دې ته تعلیم یافته جاهل وایي. او دغه تعلیم یافته جاهل چې دی نه دی وایي په د دې عام جاهل نه زیات خطرناک دي. ولې زیات خطرناک دي؟ ځکه چې دی خو پړه نه مني کنه، د ده خو په مایند کې دا خبره ده چې زه پوهېږم، نو چې کله زه پوهېږم وایي زه ما تعلیم کړی دی نو بیا دې کله پړه مني. نو بیا امام غزالي په خیال العلوم کې دا لیکلي دي د پوهې لحاظ سره د خلکو څلور قسمه دي، نو دوه چې دي نه پوهې خلک چې دي دغه دوه قسمه دي. نو پوهې چې کوم دوه قسمه دي، نو یو هغه دی چې پوهې دی او هغه دا پته هم شته چې زه پوهې، بل هغه دی چې پوهې دی خو ګورې دا پته ورته نشته چې زه پوهې. نو دا ښه نه ده، په کار ده چې کوم سړي څومره چې کوم دی نه پوهې ده نه چې هغه د سره احساس ریئلایز کړي دی چې زما دومره پوهې ده. بل بیا ناپوهې دي، نه ناپوهې هم دوه ډلې دي، یو هغه ناپوهې دی چې ناپوهې دی خو دا ورته پته هم ده چې زه ناپوهې یم. نو دی ښه دی، دی ځکه ښه دی چې دی کله د علم والا خلکو سره کینی کنه، پویا والا خلکو سره د دې دغه په مخ کې ډېرې خبرې نه کوي ځکه ته پته یې ځرم نه پویږم کنه. خو را بل چې کوم دی چې ناپوهه دی خدا پته ورته نشته چې ناپوهه دی، ډېر خطرناک دی ځکه چې دی خو ناپوهه دی خدا پته ورته نشته چې ناپوهه،
نه دې هغه ځای کې چې کوم ځای کې دلته خبرې نیکول پکاره دې خبرې کوي دا زمونږ نن دا سیشن چې کوم دې نام په دې باندې دی چې هغه خلک چې هغه ځان پوهه بلي او په اصل کې پوهه نه دي نه پوهه دي نه تعلیم یافته جاهلان دي ته ویل شي د دې تعلیم یافته جاهلانو دا نخې څه دي په دې کې د ټونو رومبای نخې کوم دا دې انا پرستی د نرګسیت ښکاری نارسیزم دي د انګریزي کې وایي نارسیسټ دي نو د خپل ځان نه متاثر ای سلف امپرسټو او سلف انسپایرډ خلک چې کوم نو چې کله دې خپل ځان نه متاثر ای دي د خود پسندي وای کنه د دې خود پسندای ته برابر کې وجب وای نو دا تکبر چې دین دا د دین پس پیدا کیږي لکه ګوره یو ولی یو کس نه خپل ځان نه متاثر شي کنه لکه هغه خپل ځان یو غټ سړی ښکاری نو چې ځان ورته کله غټ سړی ښکاری نو به تکبر وبکه خامخ راځي خپل ځان د نور خلکو نه اوچت غني نو چې کله دې خپل ځان د نور نه اوچت غني دي ته سوې احساسي برتری ورته وای کنه خو دې ځای کې یو ډیره فلسفیکل پوینت دی هغه دا کنه چې وای دا احساسي برتری چې دا نه دا په اصل کې د احساسي کمترای اعلی ترين شکل لري لکه څنګه ګوره یسانه یو سړی لري او هغه احساسي برتری ښکار دی لکه وای زه زما خاندان اوچت دی سو کوئی زخم خانه نه یو کنه نو یاره خانه خانه د وجه نه یاره سبق ته وجه نه یاره دولت ته وجه نه دی ځان اوچت غنی نه دی ځان اوچت غنی نه چې دته کله ته وای چې یا دا یو کار کول دی نه دی وی لکه زبو اوس دا کار کوم مردا وای مونږ سره نه خای کنه نو دا اوس ګورې دی ځکه ځان پوی کوي دی وای زبو دا کار کوم یعنی که چېرې زه دا کار وکم نو بیا خو بزله که کمتر حساب شم د خلکو کتاب کې کمتر شم نو دا دی چې دی ځکه کمترای را خوف د ذهن کې دی دا ما کې احساس کم دریش وکنه او چې کله کم سړی ځان نه متاثر دی نو بیا د دې یو سایډ افیکټ دی کنه چې دې په خپل ځان باندې تنقید نه برداشت کوي او چې کله په دو کې یو لکه په دې یو کمیره او هغه کمی هم دته چا پوینټ اوټ کو چې را دا پتا کې کمیره نه دې الټا سره جګړه جوړه کی نه منی هغه کنه نو چې دا غل نه منی نو دا تنقید نه برداشت کول دا خو خبره نه ده کنه بل په کې یو سایډ افیکټ دی دې په خپل دروغ او تعریف باندې ډیر زیات خوشاليږي ځکه چې ځان نه متاثر دی اوس چې دې څوک صفاتو کې نه دې پاواشي چې دې پاوه شي هم دک خټې می د دوکا کولو او جاهل خلک هم دک شان خلک دوکا کوي چې موږ د بملا باندې ډبره کې وي ته ډیر بادر ساړی اته ډیر بوي بیا موږ بزان باندې نه پوښي کو بلې بکه یو خبره ده دې خود غرض ای چې انا پرست کنه نه چې انا پرست خود غرضی بګی راشي او دې سوسایټی د خیر د خلکو د کام د خیر د امت د خیر دا خبرې نه صرف خپل ځان باندې پوښي موږ لاسونه کوم امریکانو زی کالج کې یونیورسيټي کې او غی لړ شي بیا فارغ شي نو دې الکانو کې تاسو د پاتن موږ لا چې چرته لټو موږ ټول زیات قدر کوم طالب علمان کئ کم سټوډنټس کئ چې کم په کلاس کې ایوریجی او یا چې نلایکئ اقابل غوړي چې کم نه استادانو لا غشان عزت نه کئ داولې په دې وجه د مایند کې دي چې بګوټ کې خبره دا پراته ده مړه ودی کړ استاد څخه مالو زو قابل ووبوي نو ډیر استاد نه منی داسي نو هر یو سلف امپرسټ سره نه ډیر چا نه منی تر دې پوری چې دې لا پاکوم نه منی لکه چې دې کلا ځانو کړی او پی سی یو غټي نو چې کلا دې پی سی یو غټي د تر سوپای چې بدمال پتا مړه خدای پاک ډیر غټ پزل کړي دی وای دا ما ځان کړو لري بل بکه چې کوم نن دا خلک چې کمی دا ناپویا پوی چې کمی نو د دې یو غټه نه خدای غنه چې دې ادم برداشت دي ادم برداشت وري دا زمونږ په میاس کې اختلاف ولې راځي ځکه چې زمونږ مایند سره دوی بل نه بدل لګا دا خلک چې دی بل نه بدل دي نو دا ځکه چې دا د دې ذهنیت یو بل نه بدل لې د خلکو ذهنیت ولې یو بل نه بدل لې ځکه چې د دې په یو سپیسیفیک انوایرنمنت کې ګرومینګ شوی دی نو چې د هر چا کور ماحول د هر چا چې کوم جمعات کې سبق ویل لري هر چا چې کوم سکول او کالج کې سبق ویل لري نو چې هغه ماحول بدل دی نه هر یو سړی مایند سیټ هم بدل دی نو چې دا مایند سیټ یو بل بدل دی نو مایند سیټ څه شی دی خو خیالات دي فکرونه دي او نظریات دي کنه نو زمون خیالونه فکرونه دي یو بل نه بدل دي نو ځکه مونږ دی یو بل نه بدل یو اوس ګوره کدي ځای کې مالک دا خبره انډرستانډ کړه چې څنګه زمو مایند سیټ دی نو دا سړي ریبل مایند سیټ دی او دا زمانہ په دې وره باندې بدل دی چې د ګرومینګ په یو جدا انوایرنمنت کې شوی دی نو دې کې بیا د اختلاف ورته خبره نه راځي هغه اختلاف کوم چې جاهلان او اختلاف ته چې جګړه به جوړیږي لکه ګورې زمونږ اوس پاکستان کې چې دا کم غړي پټای دي دي کې کم کسان دي دا کم یو سړی چې په کم یو پټای کې به هکاري بس ټیک ته څنګه ټیک ته ګورې داسې یو سړی راغه وای د پاکستان د ټولو مسلو حل په دې کې لري چې په پاکستان کې اسلامي نظام راشي اوس چې کله د دم دا مایند سیټ جوړ دی نو ظاهر خبره ده دی بیا به جماعت اسلامي کې یا به جمعیت سره کنه نو اوس د دې په مقابله کې یو بل سړی ری او وي مسلم لیگ نون چې کله حکومت ته راغلی دی مرګ ترقی کړی دا نو شریف وای مرګ کې مېګه پروجیکټ سره ولی ترقی ورکای نه دی نو شریف سره اوس یو بل سړی راغ ما باندې کېدار عمل چې وي تبا دی نه دا نو شریف پر زرداری د وجنه تبا دی او د دې ملک خیر خوا چې کوم دی هغه صرف ملک نه دی یو عالم اسلام دی او د عالم اسلام د ټولو غټ لیډر چې نه عمران خان دی نو اوس چې دی ور سره دی نه دی په دی وټه چې د ماین کې دا خبره ده کنه نو اوس وګوري ار یو سړی خپل مایند فالو کوي د کشن کام پرسته پټای چې کمی دا یو سړی وله کام پرسته شي کام پرسته په دی وټه باندې شي چې دی داسې ځای کې پاتې شي چې دا یا لکه د اسلام آباد کې سبق وای
او دته الته کې کوم اکثریتی قوم دی پنجابیان دي دا غیر تعصب ښکار شي یا دې کوم نه کوم پرسته سره پاتې شي چې دې اوس په خوري یونیورسيټي کې د کفډریشن سره شو پښتون سټوډنټ فډریشن سره شو نو چې دې دې سره شم د دنه بسو جوړیږي هم دا کبه جوړیږي کنه نو دا ګوري سپیسیفک انوایرنمنت کې چې ګرومینګ وشي نه هغه شان مایند سیټ جوړ شي نو زمونږه په مینس کې چې دا کوم اختلافات دي نو دا اختلافات چې کلمنګ داسې انډرستانډ کړو بیا دا اختلافات پاتې نشي بیا مونږ یو بل سره جګړه بوم نکو خو په اصل کې هغه پوی غونشته کنه چې دا کپو یې نشته نه مونږ چې په کوم پوی کې روزونه دا په اصل کې پوی نه دي نو یو د دې چې یو بل سره په خپل نظریات باندې دومره تر دې هدا پوری لړ شي چې جګړه کوي تر دې پوری چې زمونږ په ملک کې پارلیمنت کې اجلاسي د باغی کې هغه خلک یو بل بسینه پاسي یو بل ته کنزل نه کوي د دومره ادم برداشت را ادم برداشت سره وجه نه دی دغه جاهلیت وجه نه بل دکه کوم خلک دي چې راځان ته پوی وي چې کله ما دا وې چې پوی نو بیا ماته د نور علم ضرورت شته دا تعلیم یافته جاهلان د کتاب نه ګوري د تحقیق نه کوي ځکه چې دی پوی مطالعه سره تحقیق سره دې سره خو بالکل نه لګي د دې نه لري چې کله دې سره نه لګي نو بیا په افواهانو ښکار کیږي لکه څنګه چې اوس سوشل میډیا دور دی د سوشل میډیا په دور کې د انټرنیټ پر دور کې مونږ ته ټولو نه غټ چیلنج سره چې مونږ کله موبایل راولو د موبایل کولاو کو نو مونږ که فیسبوک کولاو که واتس اپ کولاو که یوټیوب کولاو دا مونږ چې سګورو دا انفارمیشن نه دي نو چې دا مونږ سګورو دا انفارمیشن دي نو انفارمیشن خو به دوه قسمه دي کنه یا به دا فیکي یا به جنونی یا به لکه جعلي خبري یا به صحیح اصلي خبر وای اوس جعلي خبرونه په سوشل میډیا ډیر دي نو چې کم سړی نه پوهیږي ډیر لري جعلي خبرونه ښکار کیږي او دې بغیر د تحقیق نه یو پوسټ یې وکړو دا غیر متاثر شو او پته ورته نشته چې دا ټیک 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 نه بمخ کې بمخ یې شیر کړي ازي شي نظریات چې کوم دي دا وایي کنه کنسپایریسي تھیوریز چې زمونږ د ملک چوس خراب نه چې کم حالت تر پاکستان نو دار پاکستان د تیرو او یاو او اتیاو کالو د ازادای نه پاسو چې څومره غلطي پیسې دي د اغه غلطو پیسو نتیجه ده اوس خلک سوي دا وایي یو ځان سازش ته د ریسایانو سازش ته د برتانیي سازش ته د امریکای سازش ته دا چې کله مونږ وو چې دا غي سازش دي ته سازش نظریات وایي چې لکه مونږ په اصل کې د خپل هغه چې زمونږ کوم قصور دی کوم ګناه دی چې مونږ د عمل خراب کړی دی دا غیر پټولو لپاره نه دا هغه په ځای باندې نور خلک بلیم کوو چې زمونږ ملک کوم دی یهودیانو عیسایانو خراب کړی دی یا برتانیې امریکای خراب کړی دی دي ته چې کوم دی سازیشي نظریات وي او همیش لپاره دغه چې کوم خلک یې تعلیم یافته جاهلان نه دی سازیشي نظریات را سهاره اخلي او په دغه باندې کوم دی په دغه کې ژوند کوي خپل ریسپانسبيليټي نه چره لکه اوس یو کس یو هغه کوم دی نو لایف تیر کو ژوند تیر کو اخیری وخت کې او چې کله ته ورته وای چې یاره راګه راستا خو را نور ملګری چې کوم وګورې غي کمی کمی کامیابی ته رسیدلې دي او ته نه رسیدې دی به هیڅ چریم دا تاسو ته نه وای چې دا زما د غلطي و دا زما د غلطي و سوې دی به وای دا غي پلار چې کوم نه داسې و هغه سرکاري نو کار و او غي خاندان مخ کې و او زمون ته داسې اپورتونټي ملاو نه شو دا دا خپل لکه خپل قصور چې کوم نه خپل ګناه نه منل دی او غي نه فرار اختیارولی اصل کې پوهه خلک یې غي ریسپانسبيليټي و چتای دی به کلاړی په تور باندې ژوند کوي چې تماشایي په تور باندې نه دا نور چې کوم دین دی تماشې کوي صرف دا عقل شعور نه کار نه دي تر کې دي سوچ نه کوي کریټیکل تھینکینګ ورته وای کریټیکل تھینکینګ نه کوي دوو کې ژوند کوي دوو کې ژوند څه ته وای ګوري دوو کې ژوند دی ته وای کنه دی بیا یو سایډ ته یا بل سایډ ته دا ما چې هغه پوسټ شیر کړه دا نو مستاک شه دا نو ما ته پکې یو کس وای چې ساتوان او شپېږي کوم نه دواړه په یو خپل باندې کیږي چې ساتوان خو به شپېږي نشي وله مستاک شه کوم نه دی بیا کوم برستو سره چې کوم نه کینی یلکه یا به پښتون یا به مسلمانی نه سره لکه غلط خبره ده ولې لکه پښتون مسلمان دی یا مسلمان به پښتون نه ولې دا دواړه په یو ځای باندې نشي کېدی دوه خبرې هم په یو ځای باندې ټیک کېدی شي زمونږ په مایند هغه ټریننګ داسې شوی دی داسې جوړښت راغلی دی چې مونږ دا یو خبره ټیک نه بل وو خامخا غلطه ای داسې نه ای دوه خبرې هم ټیک کېدی شي لکه څنګه چې دوی ته پته کېنه چې پخوانی پښتو یو متل چې یو کیسه و چې خلکو مخې ډیر سرویس ساتل کنه یو کس هغه راغی جمعه سره موګه خښ کو او بل کس راغی هغه موګه لری کو اجه کوم موګه خکړه وغه ته وی تاولې د موګه خکړه وی مای چې څوک راځي نو چې نو مستې مینا به سروې دي سره تړي او موږ بکای هغه بل ته وی تاره موګه ولې لري کو هغه ورته دا مازه کله لري کو چې ما وی چې ولارې مینس کړي څوک بیٹا کارو نخري نو څوک راځي د دوه خبره ټیک نه را دا جگ دی چې زه تاسو کې چاته وامه چې دا جگ سینې تاسو به یو کس به وای چې دا جگ دی را نیم خالی دی بل کس دا هم ویلی چې دا جگ دی نیم ډک دی دا جگ نیم ډک دی دا هم ټیک دی دا جگ نیم خالی دی دا هم ټیک دی نو د پیغمبرانو نه علاوه په دنیا کې رسول کوم خلک راغلي دي هغه کوم کله هم د چا دفاع نشو کولی نیلسن منډیلا چې کوم نه یو ډیر غټ رهنما تیر شوی دی بچا خان ډیر غټ رهنما او لیډر غاندي هم غټ لیډر دی دې ټول نه غلطای شوی دی ډیر غلطای شوی دی هیڅ چریوم کوم نه داسې سوکني کې نه چې راغنه بالکل غلطی نه کیږي او هغه بالکل ټوټلی ټیکي دا په اصل کې ګوري د جهالت نه نه خنه چې مونږ وو دا یو سړی
مکمل ټیک ته رابل مکمل غلط ته یا دا یو پارٹی مکمل ټیک ته رابل مکمل غلطه ده چې کله مونږه کریټیکل ایویلویشن کوو نو مونږ وره یو سیز ټیک او غلط دواړه کوو لکه ناظم سیم پولیټیکل ساينس ویلې ده کنه مونږ چې په پولیټیکل ساينس کې کله دا پاکستان نه هیستوري وو نو مونږ چې جنرال ایوب خان وو کنه نو مونږه د جنرال ایوب خان خوم وو مونږ بدوم وو اخیره کې بیا کنکلوژن مونږ په خپل راو باسو نو کنکلوژن چې ناظم سیم بوس راو باسي دا به د خپل کنکلوژن دي زما بخبر کنکلوژن دي زمونږ د دواړو کنکلوژن کې فرق کې دی شي خو نور دغه خو او بدو او ما ابد یم یو شان ویری ما به یو شان ویری او بل چې دی دا هغه زمونږ پرې تعلیم په توخړ کوي بیا چې دا بزنس ایڈمنستریشن وای او مارکیټینګ سو کوي نه تاسو دا پدره به مارکیټینګ کې دی دا داسې طریقې خید مارکیټینګ چې هغه ګونه لکه مارکیټینګ کې دی دا هم خی چې دا یو خپل خراب پروډکټ د بلې کپنای د خر پروډکټ نه خلکو ته څنګه خوشو کې خلک به دوکه کې او دا خراب پروډکټ پر کوم نه نه خی پر ریټ خرسي یا به راغی نو ګران خرسي دا ورته وای اوس دا ورته اندل کټی خبره ده اوس د دې تعلیم چې حاصل کړي د بیا دا چار کوي نو ډیر زیات کوئی تعلیم ورته خلک داسې دي نه خپل کمیونیکیشن سکل داسې استعمالي چې خلک دوکه کوي وکیلانو کوم دا کې دي شي نور کوم کې دي شي نو چې دا دې کله خلک دوکه کوي خنه دا دې دا سبق د دې لپاره وي چې دې بوس خلک دوکه کوي او دا دې چې کله خلک دوکه کوي نو چې دې ته موږ په سړو مازو مری سوچ کوو دا چې کله یو سړی بل دوکه ور کوي نو دا دې بل دوکه ور کوي ځان دا هو الټیمیټ دی ځان له دوکه ورکول لګرا ځکه چې موږ بل سره دوکه کوو نو موږ اغله نقصان ورکو چې کله موږ اغله نقصان ورکو نو ربره نه الله پاک ګوري لکه څنګه چې موږ پالیټیشنز دي دای سره موږ پوره سکل لګا دای څنګه په جلسه کې ودریږي څنګه تقریر کوي او خلک جذباتيان کی دا دای چې کله خلک جذباتيان کی نو سره بارا هم صرف د دې لپاره چې غینه ووټ واخلي کنه او دا اور چې کله اخلي دای چې کله تقریر کوي نه غا تقریر کوم چې نه نه نیمې نه سیوا دی دروغ ویلي نو دای د خپل سکل د نور خلکو له دوکه کولو لپاره استعمال بل یا وړه خبره ده او قیمتي ډیره ده و چې کله تاسو ته دا پته ولګی ده چې ټایم از مور پریشیس اینڈ ویلیوبل دین منی و دې دغه د نستاره کامیابی سفر شروع شي ځکه چې وخت دې پی سی بیا راتلی شي وخت نشي راتلی کنه نو چې کوم په دنیا کې پوهه خلق تیر شوی دی د اچره وخت نه ضایع کړي او نو اوسم چې کوم پوهه دی هغه وخت نه ضایع کړي نو ځکه چې یو بزرګ لوي یو کس راغی کنه هغه ورته وی یو خبره کو نو هغه بزرګ ورته وی چې ته چې کوم خبره کې نه دی که زما سره فائدہ شته نو هغه ورته وی چې نه ایستا په کې فائدہ شته نه د سوسایټی په کې فائدہ شته نه نه بزرګ ورته وی بیا یې مکا مطلب د خبرې دار چې هر هغه کار هر هغه خبره چې هغه کې نه زمونږه فائدہ نه پکې سوسایټی فائدہ بیا نه هغه خبره او نه هغه کار کول بګار دی او د دې خبرې دا مطلب نه دی چې کوم خلک ټوډر کتاب نه نستی دای به کوم نه دا کوي دا گیم به کوي دا فزیکل اکټیویټی دا به کوي کنه دای به یارانو دوستانو سره کوي دای به غپونه شپونه لګي دا ټول پارت اف لایف دی خلق واسه کوم نه دا سیده کړی دی کنه چې زه ټایم نه ځای کنه مطلب د دې دار کې ټوډر رس بیا عبادت کوي یا کتاب ګوري نه نه دا نور مم کوي ټول خکارونه بکې خو هغه کار بنه کوي چې دا غینه چا دا یا نقصان دی یا ته بالکل فائدہ نشته هغه کار به نه کوي کنه بل کوم زه وغه مچ دا زمنګ له کړه سیشن چې دی دې کنکلوژن نه به غلط نه په ایجوکیټډ سړی کې او په ان ایجوکیټډ سړی کې یو ډیر غټ فرق چې کوم نه دا ر ایموشنل انټيليجنس دی جذباتي ذہانت ورته وای ایموشنل انټيليجنس څه ته وای ایموشنل انټيليجنس دی ته وای چې زه خپل ایموشنز او جذبات قابو کول شم او ات د سیم ټایم ورسره ورسره د بل کسو جذبات چې کوم دي دا ریئلایز کوم لکه فار ایگزامپل ګورئ یو کس ته واغه ماته مخامخ خو سخکاری فیس ایکسپریشن نه چې دا سړی چې کوم دي دوی ځای کې ناشته خو غره ختنګ دي نو بیا په کار ته چې زړه کړه خبره رالنډ کم او یا یو کس ته واغه ماته خارج دي غوسه لري یا خفه لري نو چې یو کس غوسه لري یا خفه دي نو بیا خو هغه سره داسې د خپل کار دي چې د غوسه یا خفګان ختم شي نو مونږ چې کوم دي مونږ هولټه چړي وکړه لکه ما مشوم د کالج نه راغی حال دغه کوم نه پلار کې صدا سه چل شوی دی چې دغه کوم نه منټلی یوز ډیپریس دی اجه کړه کور ته راغی هغه یوازې کې نه استو خپ خپ لري کنه نو پلار چې کوم نه پلار نه پوهې نه باغمن یو لو یواز راو بسی وړي وای هر وخت دې ځان خپ کړی یو څه چل شوی دی دا یا تاول خود سره لکې نه کنه تاسو ته وکړنه چې څه چل شوی دی نه تاسو مو پوسو بیا کې یول بده خص پکای نه داغه غ ډیپریشن ونور سی وکای دا غې نه پاس ک بیا تاسو وکړو کنه وکړو کوي نه کنه دا دې کور مشر دی دغه حق ته چې دې بر خپل کشران سپکای دا سی یې غنی دا مونږ د خپل خل د خپل شرن چې کمنه د سر مونږ لکه کوم سلوک کو دا کول سلوک ته مونږ د ځان اوډاریان کو په خپل باندې اوډاری شي بیا غږ مونږ نو یریږي زمونږ بیا چې کله وي مشر دی ته کور مشر کله سي روزي لته وي شکر دی اوس وي ودري رځ بیغه مایو دا اوس کوم نه داسي ایموشنل انټيليجنس داسي سیس دی چې دا خپل جذبات کنټرول کول دي او د بل جذبات او قدر کول دي نو په یک چول کې چې کوم ایجوکیټډ سړی یا بدای لګدار پرپز اف ایجوکیشن داري ځکه چې ایموشنل انټيليجنس په اصل کې
د انسان نه انسان جوړي. یو سړی دی او هغه خپل جذبات نشي قابو کولی، لکه جذبات نشي قابو کولی داسې چې یو سړی دی تعلیم یې کړی دی یا عالم دی او هغه هم دغه ځای کې چې کوم دی ګاډي پر اسټاپ باندې کوز شي او رکشې والا سره په 10 روپۍ باندې جګړه شروع کړي، نو دا خو د دغه ځای کې خپل علم او تعلیم جنازه وباسله کنه. نو دا ولې دې جګړه شروع کړي؟ غوسه شي کنه. نو دا کټینګ کې غوسه نه و پکار کنه، غوسه څه شی دی؟ ایموشنز دي کنه. اوس وګورئ د ایموشنل انټیلیجنس په اخیری انتها باندې څوک زمونږ پیغمبر خو دومره ایموشنل انټیلیجنس بچا کی چې هغه سړی ته وي تا زما ترمړ کړو بس وی اوس صرف دومره وکړه چې زما مخې ته مکه نه ما ته بیا خپل ترې رایې دي. نو هغه سړی هم معاف کنه، هغه خلک معاف کړل چا چې مکه نه وباسلو او څه یې ورسره کړو. ایموشنلی انټیلیجنټ نه دی تعلیم یافته جاهل، او چې کوم په اصل کې تعلیم یافته نه هغه ایموشنلی انټیلیجنټ دی او د بل بل جذباتو هم پوره پوره خیال ساتي. دومره د جذباتو خیال ساتل چې نبی علیه السلام خپل ملګرو ته وی بلاره کې خپل ماشومان او بچو سره مینه مکوي، اسینه چې تاسو ماشومان سره مینه کوي او یو یتیم بچي یو غذر ته وګوري داغه پلار نه بیا باغه خفکیږي. دومره بسوک د بل د جذباتو خیال ساتي دا ایجوکیټډ او ان ایجوکیټډ نه خلا. ډیګری چې کوم دا اټ از جست ا پیس اف پیپر، ډیګری نه مونږ ته صرف دا پته لګي چې دې سړی سبق ویلې لري دورې ویلې لري، نور په دې کې انسانيت شته او کنيشته. اوبه راغه د عمل نه داغه د رد عمل نه پته لګي، داغه کردار نه پته لګي، اچ غله خپل پران زی راغې نه پته لګي. د کړه خپل پران سوچل زمونږ عمل او رد عمل زمونږ کردار دا د چاخي دا چې هغه په اصل کې کم تعلیم یافته چې کم پوي او چې کله وي یو سړی چې کم نه ایموشنلی انټيليجنټ نه نو دی خو په خپل خرق پته هم نفرت کوي ځکه چې دی با د بل جذباتو قدر نه کوي. خو دی یو ډیر غټ چې کم نه خطروي او خطر دی کنه چې دی به دوکه کیږي او استعماليږي ځکه چې دا خلک په اصل کې پوي نه لري کدي پوي نه به استعمال دل پالیټیشن بیا بیا استعمالای نه سره پالیټیشن نه مولای نه استعمالای د دنیا بلخ مولای دي څوک تعویزونه کوي څوک یو شي دند شروع کی څوک بل دند شروع کی او بس کوم نه سره د مذہب ساده په ځان باندې راخور کړی او دا یو ډیر خپل اسانه طریقه ده د مذہب په نوم باندې خلک دوکه کول او باقي باندې خلک دوکه کوي او خلک دوکه کوي نه دي پوي په اصل کې کنه او ځان ته پوي وي.